سامعین مکرم، برادران اسلام، بعد قرآن عظیم الشان د آیات مبارکونا یو آیات ستاسو وړاندې ذکر کو او دغه رنګې د دواړو جهانو سردار حضرت محمد مصطفی عربی صلی الله علیه و آله وسلم د احادیثو د خزانې نه یو حدیث می ذکر کو کوم چې مطابقت ساتي صدقې سره الله جل شانه انتهایی بے نیاز ذات تے هغه ته د انسانانو د هیڅ ضرورت نشته دی ولیکن قرآن عظیم الشان کی بار بار د صدقې تایید راغلی دی او دا شان په احادیث مبارکو کې د صدقې تایید راغلی دی څنګه چې د دوړ جهان سردار حدیث مبارک کې فرمایي الصدقه رد البلاء صدقه یو داسې څیز دی چې په دې سره ټول مصائب او تکلیفات ختمېږي د انسان باندې یو تکلیف راغلی د الله جل شانه د طرف نه او دا صدقه ورکړه نو الله جل شانه دې دا تکلیف ختم کی او کنا دې انسان د دې تکلیف تراتلو نه مخکې دا صدقه ورکړه نو الله جل شانه د دې صدقې په برکت سره هغه کوم مصیبت او تکلیف چې را روان دي هغه به الله جل شانه ته اوچت کړي څنګه چې دعا بارکه راځي انسان دعا غواړي انو الله جل شانه هغه دعا هغه صداقت ورکوي یا به هغه وخت ورکوي یا سبق بعد ورکوي ولیکن هغه دعا کې چې انسان سوغت به الله جل شانه هغه دعا ورکوي باز ټیم کې دا دعا هغه ټیم کې قبولیت وګرځي لیکن انسان ته هغه په یوز کې ملاو نشي دعا کول شي دا لیکن دنیا کې انسان سوغت دي الله جل شانه ورته هغه دي ورکړي ولیکن د آخرت لپاره هغه صدقه پرته ده او انسان چې کله موت ورته راشي او دې جنت به جنت ته ور داخل شي دې په جنت کې دې په ګوري چې الله جل شانه باندې یو حر ورکړي وي یا به یو داسي بل عمل په الله جل شانه باندې په جنت کې ورکړي وي دې به تاسو کړي دا ما څنګه ملاو شوی دی رب ذل جلال طرف ورته حکم کی خبر ورته راځي چې اے انسان دا اسا حاصل کړه چې کوم په دنیا کې تا دعا وکړه تا دعا کړو دا صحابه دعا ده چې په دنیا کې ما ته د دې پتو ای ورسې درکړې نه دي ولیکن په جنت کې مدد درکړې بل چې کوم دی انسان په بدې حالت کې دعا کوي او انسان د ظاهر حالت کې کار چې دا قبول نشولا ولیکن انسان باندې وسه مصیبت را روان وي الله جل شانه د دې دعا په توفیق سره باندې انسان د مصیبت اوچت کړي نو چې څنګه د دعا فضیلتونه سیوا دي او مختلف فضیلتونه دي نو دا شان د صدقې هم فضیلتونه بل لا شي دي
چې څنګه حدیث پاک تاسو وړاندې ما ذکر کړو الصدقه رد البلاء دا صدقه یو داسې څیز دی چې په دې باندې مصیبتونه انسان نه ختمېږي او وروسته کېږي صدقه کې یو ډېر اوچت څیز پروت دی خو هغه موږ ستاسو وړاندې نه دی فرمایي چې انسان کله په دنیا کې یو صدقه ورکړي هغه په داسې حالت کې بدلېږي چې څنګه د غنمو یو دانه ده هغه ځمکې ته لاړه شي د هغې نه اووه وږي راوخېږي او د یوې دانې نه اووه وږي راختلي دي په یو وږي کې 100 دانې دي یو دانه وه او په اووه وږو باندې بدله شوه او په یو وږي کې 100 دانې دي نو دا ټول اووه وږي او 100 دانې شو پکې نو دا 200 دانې شولې نو بعض روایت کې راغلي دي چې صدقه په داسې حالت کې بدلېږي او بعض ځای کې راځي علما فرمایي صدقه د انسان یو پلس بدلېږي یو مسلمان صدقه الله جل شانه په لار کې وکړه او د ده په زړه کې سریا نه وي مطلب دا انسان بل ته دا نه کوي چې ما صدقه وکړله نو دغه صدقه الله جل شانه ولا یو پلس باندې بدلوي خدا نه چې دا انسان په خپل دغه باندې کېني یو ودرېږه ماته ما نن 100 روپۍ ورکړي دي سبا به ماته سل میلاوېږي یا به وروسته ماته سل میلاوېږي د دې نه مخکې ما تاسو ته وویل صدقه تکالیف ختموي نو کېدای شي ستا به د صدقې په ذریعه باندې الله جل شانه ستا باندې یو مصیبت راته او هغه د صدقې په توفیق سره ختم کړو صدقې په وجه باندې الله جل شانه ستانه تکلیف اوچت کړو او ملاویږي هم د صدقې په وجه باندې انسان ته ډېر ځان انسان دې دا نه وایي چې ما صدقه ورکړه ما ته هېڅ ملاو نه شو یا به ته په دنیا کې ملاوېږي یا به ته په آخرت کې ملاوېږي خو ملاوېږي به خامخا یو کس هغه صدقه وکړله هغه صدقه کوي نو مولوي صاحب نه اوري چې صدقه 1 روپۍ دې ورکړه یو په لس بدلېږي لس دې ورکړې یو په 100 بدلېږي هغه صدقه ورکوي هغه صدقه ورکړي نو هغه یو ورځ د صدقې په معنا چې ما 100 روپۍ ورکړې دي ما ته وروسته 100 روپۍ ملاوېږي یو ورځ کېږي بله ورځ کېږي بله ورځ کېږي حالت دا شي چې د هغه کار خراب شي هغه باندې دستونه ولګي نو دې پټي ته ځي راځي نو په هغه پټي کې د هغه 100 روپو په بدله کې 100 روپۍ ملاو شي 100 روپۍ ورته الله جل شانه ورکړلې ولیکن دې شان بیا اوري صدقه چې ورکړي نو یو پلس بدلېږي ان دې ورته فورن وایي صدقه یو پلس بدلېږي نو دستونه په انسان لري نو دا نه چې تا ته الله جل شانه په لار کې صدقه ورکړه او ته وایې چې ما ته اوس خامخا ملاوېږي په خامخا دا نه چې نه ملاوېږي ولیکن وخت به پکې لګېږي وخت پکې شرط دی او د الله جل شانه په لاره کې چې انسان صدقات ورکوي نو انسان چې کوم ګناهونه کړي دي الله جل شانه د دې صدقې په بدلې سره هغه ګناهونه د معاف کوي ولیکن دا یاد ساتئ دا وړو ګناهونو سره تعلق ساتي وړو ګناهونو سره تعلق نه ساتي اسینا تاسو وایي موږ اورېدلې دي چې د صدقې په بدلې سره ګناهونه معاف کیږي نو الله جل شانه په لاره کې زه صدقه ورکوم زما ګناهونه معاف شو د صدقې په بدلې سره واړه ګناهونه معاف کیږي څنګه د استغفار په ذریعه باندې واړه ګناهونه معاف کیږي دغه شان د صدقې په بدلې سره واړه ګناهونه د انسان معاف کیږي د
اور د ګناهونو لپاره خامخا به دا انسان توبه کوي او هغه ګناه به ځان ته مخامخ کوي د رب په حضور کې به هغه ګناه کړي ای الله دا ګناه ما کړی دی ربه دا ګناه ما ته معاف کړي آینده به دا ګناه زه نه کوم هله به دا ګناه انسان ته معاف کړي او کنه انسان د الله جل شانه په لاره کې صدقه ورکوي او د دې حد ته ورسېدو چې الله جل شانه د دوه ګناهونه ټول معاف کړو ولیکن لوی ګناهونه د په ذمہ باندې شته دي نو صدقه ګناه معاف کوي کې ولګي ولیکن دا چې کوم ګناهونه توبه نه ده او باسل هغه دې نه معاف شي کله چې ستا ګناهونه ټول معاف شو صدقې په ذریعه باندې وستا نیکۍ سیوا لیکل کېږي ولیکن هغه ګناهونه د بار مخامخ توبه وباسي او موږ ټول وو الله جل شانه غفور رحیم ذات دی اوجد بادشاہ دی ولیکن موږ ته نه غواړو نه یو قسم دا رب ذل جلال نه غواړي نه موږ ټول ګناهګار یو پکار دا شو ګناه زمانه سرزت شولا او ما یو ګناه وکړه په هغه باندې فورن زوام ربا باندې دا ګناه شوی دا ما تمام آینده به دا ګناه زه نه کوم الله جل شانه په دې باندې حد نه سیوا خوشالي موږ د انسانانو خوشالي د وګورو یو انسان له خوشاله شي یو ډیر خوشاله شي هغه انسانانو خوشالي موږ تخکاریږي خو چې رب له خوشاله شي او رب ډیر خوشاله شي نو رب لوی ذات دی دا هغه به سب خوشاليږي هغه زموږ اساس وهم ګمان کې راځي نو دا الله جل شانه په لار کې صدقه کول پکار دی بیا صدقه په څه طریقې سره پکار ده او صدقه بشاته ورکوي نو صدقه په خپل مور او پلار باندې کېږي په خپل اولاد باندې کېږي په رشتہ دارانو باندې کېږي په غریبانو باندې کېږي په ګاونډیانو باندې کېږي په مساجدو باندې کېږي په مساجدو مدارس او خانقاهونو باندې کېږي زکات مسله بدله ده صدقې مسله بدله ده صدقه په مور خپل هم صدقه کې نیت دی اوس مثال په تور کوټه سراړي خلک کنه او باغی باندې نیت ته صدقې وکړه دا د دې ثواب ملامي څنګه حدیث پاک کې راځي انما الاعمال بالنیات انسان اعمال تعلق ساتي نیتونو سره د انسان چې څنګه نیت اوسي دا هغه ثواب راځي الله راځي هغه واغسي تعلقي نیت سره ساتل کیږي نو انسان یو ورته یو څه ګوري او په هغه باندې نیت ته صدقې وکړو الله جل شانه هو به هغه بدل ورکوي بیا خپل اولاد باندې صدقه کول خپل اولاد باندې خورول دا شانت په مدارس باندې راکول په مساجد باندې لګول خامخا تړلې نه ده چې زما په صدقه کې خامخا پیسې ورکوم صدقې تعلق رکوع سره نه دی صدقه چې الله جل شانه په لاره کې د زړه د اخلاص نه سره هغه صدقه ده مثال په تور تعالی الله جل شانه واس توفیق درکړی دی مثال په تور مسجد کې یو څه ضرورت دی تراړه هغه څه مسجد لراړه او هغه پکې ولګاوه په مسجد کې یا په مدرسه کې صدقه کول فضیلت سیوا لري څنګه مسجد ته خلک موز لذي راځي یو څه په مسجد کې د خپل خوښي مطابق ولګو یو څه کور کې وخت او هغه په مسجد کې ولګو نو الله جل شانه به د هغه ته ثواب د حد سیوا درکوي نو مثال په تور
دی جمعات ته خلک راځي او دا پکې د خپل وس مطابق یو داسې څیز مثال په توګه تا پکې فقې ولګو تا په مسجد کې فقې ولګو هغې ته چې څومره خلک راځي لاندې ورته ودرېږي مونځ کوي په هغه مونځ کې ستا حصه ده یا مدرسه کې واړه سبق وایي یو داسې څیز دې ولګو چې هغه بار بار د طالبانو استعمالېږي هغه چې څومره سبقونه وایي په هغه ټولو سبقونو کې ستا حصه ده یو انسان خپل باندې علم ونکړو خپل اولاد کې دا توفیق ونه لرو چې پکې یو علم نه ورکړو علم یې وکړو یا یې حفظ وکړو نو پکار ولا دا چې هغه په مساجد او مدارسو کې داسې طالبان وګوري چې هغه ته ضرورت وي هغه له ماهانه خرچه ورکوي یا د خپل وس مطابق هغه له پیسې ورکوي انو چې الله جل شانه په هغه طالب باندې علم وکي حفظ وکي په هغه علم او په حفظ کې تاسو سره پوره سره مونږه مال دولت لګاو هر ځای کې لګاو ولیکن چې کله راشي د الله په لار کې د مال لګول خبره نو هغه ځای کې زموږ ایمان پته نشته چې کوم راشي چې کله مونږ لاړ شو بازار ته مونږ سامان الو مونږ د 500 نوټ د چین داسې راوباسو چې لکه یو کاغذ دی چې کله د الله په لار کې ورکول شي نو زه د 100 نوټ د چین داسې راوباسم لکه چې لړم مې پکې نولې د په طریقې راوباسم د 100 نوټ په مسجد کې زه نشم راوباسلی خپل ایمان باندې له غور پکار دی په دې خپل حالاتو باندې لږ فکر پکار دی چې الله جل شانه موږ نه ولې ناراضه دی دا د الله جل شانه ناراضه ده پر هیڅ نه دي چې زه په بازار کې 500 نوټ راوباسم هغه ماته صدق کاري او په مسجد کې د 100 نوټ نشم راوباسم یا په مدرسه کې روپۍ نشم لګولی هغه صدقې مطلب الله جل شانه درکوي وای مسلمان صرف صدقه ولګاوه کنه په امریکا کې د نن سبا حالات داسې دي چې هغه کې چرچونه ختمي خبره ده زموږ لپاره چې چرچونه ختميږي او هغه بلغه خبره پکې ده هغه چرچ مسلمانان علي مسجد سره بدلي نو دا ډیره خبره ده ولیکن د دې رسو وجه سره هغه ولې ختميږي هغه د دې په وجه باندې ختميږي چې الته کې عیسایان ځوانان راوتي دي او دا یو تحریک چلولې دي چې د دې عیسایانو موږ له بیسي اړ یو بیځای لګي زموږ په څه فائدہ پکې نشته دا زموږ اثر نقصان دی زموږ لپاره خو دې نقصان چې موږ ورته ګورو هغه نقصان کوي ولیکن هغه په نظریه باندې پکارو چې صحیح وکړي نو نن د مسلمانانو حالات دا روان دي که دغه یو طریقه دغسې چلیږي نو دا مساجد هم د ختمېدو لارې له راځي او دا مدارس هم ختمېږي دا الله جل شانه په مزد سره چلیږي دا نه خو لیکن مونږ له پکار دي چې مونږ په دې کې خرچ کوو د هر ځای ضروريات وي زه په کور کې کینم نو هر مشر ته پته چې زما په کور کې څه پکار وي زما کور کې د بجلی بل دی زما کور کې د اوبو بل دی دغه شانتي کور کې د راشن بل دی بل څه ځای هر مشر ته پته ده ولې د جمعه ته مدرسې ضروريات نشته په دې باندې غور او فکر پکار دی او بل مونږ چې کوم صدقه ورکو نو چې کوم څه زمونږ نه جوړ شي هغه مونږ د الله په لار کې ورکو دا د الله په لار کې ورکو غریب له ورکو فرمایش د قیامت پر ورځ باندې با دوه ډېرې لګېدلې وي څو ډېرې لګېدلې وي دوه ډېرې لګېدلې وي یو هغه سیزان به وي چې بالکل نوي سیزان به وي او بل به هغه سیزان وي چې کم استعمال شوي وي شنېدلې نو مسلمان به لاړ شي کوم چې جنت ته تللی
رب ذوالجلال به تپوس کوي اے الله دا دوه ډېرې دي دا د چا دي رب ذوالجلال به ورته وایي اے انسانه دا کوم ښکلې ډېرې چې دی او ښایسته ډېرې دی دا ستا دی او وایي دا بله وایي دا بل زما دی دی به حیران شي ربه ستا دومره اوچت ذات دی زه دې پیدا کړی یم زما مور او پلار دې پیدا کړي دي پوره دنیا دې پیدا کړې وه جنت دوزخ هر څه دې پیدا کړي دي ربه ستا دا څنګه دی رب به ورته وایي اے انسانه تا له مال دنیا کې مال حال جایداد درکړی و خو لیکن تا نه چې کوم څیز زوړ شو هغه به دې بل له ورکړه او خپله به دې نوی اغوسته بله به دې نوي څیز اونده او نوي څیز به دې اغوسته ځان دپاره او بل دپاره د رب په لاره کې به تا څه ورکول زوړ څیز به دې ورکړو چې کوم به ستا نه ضایع کېده نو هغه به دې بل ته ورکړو او د ټولو نه بهترینه صدقه هغه صدقه ده چې انسان ته کوم څیز د ځان نه سوا محبوب وي خپلې خوښ وي هغه بل ته ورکړي او نن زموږ ایمان دومره حد ته رارسېدلی دی چې زما نه کوم څیز ضایع کېږي هغه زه بل نه ورکوم ډېره د فکر او د سوچ خبره ده په حیثیت مسلمان زما دا حال دی نو ټول منن بس اراده وکړو چې کوم د څیز د الله جل شانه په لاره کې ورکوو نو هغه به د خپل د خوښې څیز ورکوو انشاءالله ورکوو به انشاءالله که نه چې کوم څیز زما خوښي هغه به د الله لاره کې ورکوو چې الله به زما نه خوشحالېږي او په دې مساجدو مدارسو کې به مونږ خرچ کوو دا زمونږ په تعاون سره رب ذوالجلال چلوي او د الله په فضل سره خو چلېږي خو زمونږ په تعاون سره چلېږي انشاءالله په دې کې به تعاون کوو انشاءالله که نه الله جل شانه بده خبر ما عمل کو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سنت الله